اللہ رب العالمین فرمائی دی جہنم خو بزدا ټول ورولما ټول خلق به د پریشانی په حالت کې په پل صراط باندې تیریږي او لاندې د جهنم شولې دي چې الله سره بندگان خپل تعلق قائم کی. عزیزان محترم، اللہ رب العالمین د ذات سره چې څوک وفا وکي، الله رب العالمین د ذات سره چې څوک ځان تابعدار وساتي، اتباع وکي، څنګه چې قرآن وی وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا كَانَ عَلَى رَبِّكَ حَتْمًا مَّقْضِيًّا ثُمَّ نُنَجِّي الَّذِينَ اتَّقَوْا وَنَذَرُ الظَّالِمِينَ فِيهَا جِثِيًّا. اللہ رب العالمین فرمائی پا دی جہنم خو بزدا ټول ورولما، د جہنم دا ٹیلر با اللہ خیف پلو بندگانو تا، لیکن دا آغا خلقو دا پارا اللہ دا حفاظت اعلان کی. ثم ننجی الذین اتقوا، آغا خلقو دا پارا یقینا نجات، آغا خلق یقینا بچ دی او محفوظ دی دا جہنم دا دی لمبونا، چی کم خلقو دا اللہ نا تقوی اختیار کری، کم خلقو دا اللہ سر محبت او تعلق ساتلی. اللہ رب العالمین دفپل دا تعلق او اللہ رب العالمین دفپل دا محبت کا ان کو خلقو اللہ رب العالمین آغوی مایوسکینا، اللہ رب العالمین آغوی یواز نپریدی. وعدا علیہ حقا فی التورات والانجیل والقرآن ومن اوفا بعہدہ من اللہ فاستبشروا ببیعکم الذی بایعتم بی. اللہ رب العالمین سوک مبارک دے اوچت ذات دے، اللہ نا سوک خدے فپل وعدہ پورا کون کے. یقینی خبر دا چی اللہ رب العالمین بہترین ذات دے. اللہ رب العالمین چی دفپلو بندگانو سرا دا نیکانو دا صالحینو سرا دا کم خلقو سرا چی اللہ دا جنت وعدی کری وی، دا آغوی تا بشارتون ور کری، پا کم اعمالو کی چی اللہ ثوابون لکلی آغا با آغوی تا خام خواہ حاصلی گی. عزیزان محترم سنگ چی ما آیات ہوئی اللہ وی پا جہنم بطول ورولما، دا دا پل صراط پا بارکی پا کتابونو کی پا حدیثو کے رازی چی دا با یو دا سی سخت منظری، دا با یو دا سی سخت منظری چی دا طول عالم، طول انسانیت، طول خلق با دا پریشانی پا حالت کی. وی چی کم سڑے کامیاب وی اللہ بے پدی پل صراط باندی تیر کی. گویا چی دا دی آیات تفسیر دے وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا، خام خواب پہ اللہ وی زور ولم دا خلق، لیکن وی چی کم سعادت والا خلقی منظر بورتا اللہ خی پا پل صراط باندی تیری کی او لاندے دا جہنم شولی دی، نو چی کم سڑے تیر شی اللہ بورتا خی چی کا اللہ در باندے رحم نوے کڑے، کتا دا اللہ نا تقوی و یر نوے اختیار کڑے، نو دغا اور تبا اللہ وشتے وے سنگ چی اللہ دا نور وشتل. لیکن تو گو رستا آغا تقوی تد دی دمر خطرناک مرحلے نا تیر کڑے او دا دے تاتے نجات در کرلو. عزیزان محترم، رازی چی دا اللہ رب العالمین سرا پل تعلق و دوستی پخکو، رازی چی دا آغا اللہ رب العالمین سرا پل فریاد، دا آغا اللہ سرا مراقبہ و مناجات کو چی آغا پا ہر زی کی اوری، آغا دا طولو انسانانو دا زناورو دا ہر چا دا چرند پرند دا ہر چا اوری. آغا اللہ وورو چی آغا دا سمندر پا ویخ کے میانو تا رزق ورکی، پا اسمانونو کے ورکی، پا آغا زینو کی چی زما استا چرتا پا دے ذہن و پا دے دل و دماغ کے دا آغی تصور نشی کے دے. ہاں صرف زما استا نا بلکہ آغا دا دے طول و عالمونو اللہ رب العالمین دا دے طول جہان پروردگار دے. ہر سچ دی پا دے دنیا جہان کی دی کہ پا اسمانونو پا زمکو کی دی دا آغی خالق و مالک یو اللہ رب العالمین دے. بس دا اللہ رب العالمین سرا دا جوڑ او دا تعلق ضرورت دے، او دقا ذریعہ دا دنیا دا مشکلاتو، دا آخرت دا تکالیفو، دا قبر دا عذابونو دا دیم یو او یو واحد ذریعہ دا چی اللہ سر بندگان پل تعلق قائم کی. اللہ رب العالمین دے ماتا او تاسو طول تا دا عمل کولو توفیق نصیب کی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.